لیکن اصل خبردار چې الله تعالی رحیم ذات ته، مهربان ذات ته، خو ولې شرک سره رحم نه کوي. شرک بغاوت ته، بغاوت د الله نه انکار دی، د الله د حقوقو نه انکار دی، د الله د صفاتو نه انکار دی، د الله د قدرت نه انکار دی. د دې وجه نه بغاوت چې کوي د باغی د پاره په دنیا کې سزا سره قتل یا عمر بر جیل. تاسو به کتلی کنه ولکه د باغی د پاره قانون نه باغی لکه زموږ د مشرف چې باغی شوی ولیکن څوک له سزا نه ورکړي، هغه یو جج وي چې کومه سزا خې جوړه تقع عمري سزا ده، عمري سزا دا عمري سزا دل ورکول پکار دي. ځکه د جمعات وران کړه دي، د مدرسو وران کړه، د ماشومان یتیمانان وجلی ها. ولیکن پاغي کوم تاسو په فیسبوک باندې چې کوم دین پاغه پسیم شروع شي نه مړه دا مشرف خو دې خسرړې او داسې او جلوسونه ول خلک راوځي ها. دا وړه خسرړې لکه څنګه خسرړې دغه خسرړې جمعات ورانول ماشومان چې کوم دین هغه شهیدان کول چې امریکای به فریاد کړو چې لکه دغه ظالم دي ماشومان چې کوم سيزي نو داغه د پاره سزا چې کوم باغی و کنه قانون بغاوت هم کړي کنه قانون نه داغه نه انکار کړی. د باغی د پاره په دنیا کې په هر قانون کې د هر ملک د انساني قانون دی د هر څه د باغی د پاره سزا سره قتل یا عمر بر جیل، قتل یا عمر بر جیل. مشرک باغی دی نو د باغی د پاره عمر بر جیل دی، د مرګ نشته دی. عمر بر جیل سره جهنم. د دې وجه د مشرک کفرس کې یو سکند شرک کړي کنه هم ټول عمر بر جیل، او کمیا شرک کړي دي هم عمر بر جیل. او بل طرف ته موحد دی چې هغه په آخر وخت کې چې دا روح ته شروع شوی نه دی، من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه، چې په هغه ټیم کې د توحید اقرار وکړي، د توحید اقرار. لکه یو صحابي راغی او هغه کلمه ویل او کجوري ور سره هغه گزار کړ، ورغه شهید شو. نبی علیہ السلام پر نه منځ کړی دی، نه روزه، نه بلسا نه زکات ور کړی دی، جنت ته لاړ. یعنی کلمه ویل لا اله الا الله محمد رسول الله، د موحد شو، د بغاوت ته دایره نه راووتلو، سیده لاړو جنت. اوس وګورئ کنه یو ساعت ته پاره چې دایره د بغاوت نه راوځي بس کامیاب شوی. او چې کله په دایره د بغاوت کې ور داخل شوی، اگر که یو ساعت وي یو منټ وي نو هم ته ابد الابد همیشه د پاره په څنګه په جهنم کې وي.